تاسو خپل موبایل یوز کوئ پدې باندې تاسو یې چې زه خپل ای کامرس آنلاین بزنس سٹارٹ کوم واغې نه آنلاین ارننګ سٹارٹ کوم نو دا یې کمپلیټ ٹریننگ به ان شاء الله موږ تاسو ته پرووایډ کوو فیس ټو فیس اور آنلاین نو تاسو موږ سره کانټیکټ کولای شئ موږ به ان شاء الله تاسو ته ګارنټي درکو چې تاسو $1000 پر منتھ ګټلې شئ وایې د پاره ټایم ورکول دي نو کمپلیټ ٹریننگ به موږ ان شاء الله تاسو ته درکو تاسو موږ سره کانټیکټ کولای شئ زموږ ویب سایټ هم وزټ کولای شئ dxbfreelance.com یا زموږ په واتس اپ نمبر هم کانټیکټ کولای شئ تھینک یو